باندې دم ولا شته نه دی هغه ترکی شته بیان دی ورکی صاحب ناراضي بس خلک به خپل کور ته میرا تعلق اسلام آباد سے ہے څوک وزیرستان نه راغلي دي څوک پکې د کوټه نه هم راغلي دي ډېر سار 4 بجې نن سمومال 4 بجې راغله سالیر ورځ نه نو چیرته پوته کېږي دولتا हम डेरा गाजी खान से तो دا خنشي خبرې کړای شپېژ जी हम इस वक्त जा रहे हैं डॉक्टर मौला अली के बताए हुए एड्रेस पे जहाँ पे वो कहा जा रहा है कि वहाँ होंगे मुख्तलिफ लोग आए हुए हैं ये आप देख सकते हैं कहाँ से ये लोग आए होंगे कोई व्हील चेयर पर है कोई किस चीज़ पर है देखें ये रश देखें ये हाल है अब पता नहीं अल्लाह किसी को शिफा देता भी है इसमें से या नहीं हमारी तो दुआ है कि सब ठीक हो जाएं लेकिन अगर ये सब मायूस जाएंगे तो इसका जिम्मेदार कौन होगा ये भी सोचने वाली बात है ये देखें ये रश है जी ये देखें ये फैक्ट्री है और यहाँ पे ये सारे लोग आए हुए हैं अब पता नहीं वो हैं भी कि नहीं लोगों का रश देखें जी इस साइड पे ये सब लग रहा है अस्सलाम वालेकुम जी मंग ओस मौजूद यो इंडस्ट्रियल रोड बाने पे खबर के हैदराबाद सर चिकम बिल्कुल साइड था दे और डॉक्टर मौला अली चिकम वो आगा न राजी लग्या दे और दलते के दा टोल खलदा दे नास्ती हो ډیر خلکو سره موږ دلته خبرې وکړې څوک د اسلام آباد نه راغلي دي څوک د ټل نه راغلي دي څوک وزیرستان نه راغلي دي څوک پکې د کوټه نه هم راغلي دي ډیر خلک او مختلف معذورتیا سره ریلیټډ خلک راوستي نو دلته داسې خاص انتظامات هم نشته دی چې دا خلک فیسیلیټیټ کړي شي او سره سکیورټي لپاره خو دې انتظامات کړي دي خو اعلانونه اول نم کړي چې دا ناراضي لګیا دی او اوس هم داخله تاسو ګوري لګیا دي چې څنګه دا ویژوال کې تاسو قتل چې ډېر لري نه خلک راغلي داسې هم دي پکې چې څوک دلته فیملی والا سره خاندان والا سره پاتې کېږي څوک په هوټلو کې پاتې شوي دي او د ټولو دا امید دی چې ځه کېدای شي زمونږ ماشومان دي یا د بچي دي څه نه څه حال کې به ټیک شي او یو توقع یې راخیستې ده او بابا تاسو کوم ځای نه راغلي یئ مونږ 400 ټنګي نه تاسو 400 نه راغلي او تاسو ماشوم څه مسله ده مونږ ماشوم چې کوم دی بس د شراو غورځېږي نه صاحب ها لا سی پی ایم ډي پیشنټ ښکاري لګیا دی او دا شان دی تاسو کوم ځای نه راغلي یئ جی سر د خلکو ته تکلیف دی او دا زمونږ دا دلته نور کدا کیمرا خولر شي ما دنه وکتل ډېر زیات تکلیف دی خلکو ته په دې کې ګورنمنټ څه پراپر بیان نشي ورکولی دا سړی دا چې امیګریشن باندې راغلی پاکستان ته را دننه شوی دی د دې سره به ډیټ آیي که راځي هم ډېره ښه که نه راځي هم ډېره ښه دلته دننه به د لانس باندې ماشومان پراته دي دي وفرمایل سی پي ماشومان دي غریبانان په مور پلار په اوږو باندې راوړي یو فیملی پکې ما ته پوسو کو د شپې نه ناستي دلته کې نو پکار ده چې یو پالیسی سټیټمنټ ورکړي ډي سي دی بده کې انټرونشن وکړي بلا خلک دی بیان دی ورکړي صاحب نه راځي بس خلک به خپل کور ته ډېر زیات تکلیف دی خلکو ته ګورنمنټ ته پکار ده چې بده کې څه خبره وکړي मेरा तक इस्लाम आबाद से है ठीक है मैं 10 तारीख को पता चला था फेसबुक पे कि ये पेशावर में ये मौलवी साहब आ रहे हैं ठीक है दम करने के लिए तो मैं 10 तारीख को तकरीबन 5 से 7 हज़ार रुपये का पेट्रोल लगा के इस्लामाबाद से इधर आया हूँ जब इधर आया हूँ तो उधर नोटिस बोर्ड पे लिखा हुआ है जी ये 10 तारीख के बजाय ये 14 को आएंगे और ये डी पर फैक्ट्री यहाँ पे आएंगे हम उधर से यहाँ पे आए हैं तो इधर आके हमने इधर के सिक्योरिटी गार्डों से पूछा है तो उन्होंने कहा है जी वाकई आएंगे और हमने पीछे प्रॉपर एक जगह बनाई हुई है वहाँ पे ये आएंगे और हम आपको नंबर देंगे आप 14 तारीख को सुबह आ जाएं। अभी आज मैं 5-7 हज़ार रुपया लगा के इधर पहुँचा हूँ इसी उम्मीद पे कि छोटा सा बच्चा है बोल नहीं सकता ठीक है ये खुशी होती है इंसान की इसलिए हम इन लोगों के पीछे ये धोखेबाजी कर रहे हैं हमारे साथ पता नहीं कहाँ से लोग पैसे मांग के किस तरीके से यहाँ पे पहुँचे हैं और ये आगे से हमें ना कोई प्रॉपर बंदा बताने वाला है
السلام علیکم. زه ټول مظاهرینو ته شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ تکلیف تاسو ته په نظر کې راځي. چونکه زه چترال نه راغلی یم، زما په فیسبوک کې دا وکته چې دا کون چې کوم دی دا دې دم کوي، دا ورته لاس ګوتې په خوله کې دا زبان د دوی. چونکه لهذا دا دومره خلک چې دومره په تکلیف کې دلته راغلي وو، موږ ته هېڅ په نظر کې نه راځي. نه د دم والا شته، نه د هغه تورکي شته، نه د هغه تورکي والا څوک سړي شته، څوک هم نشته. او دومره خلک په عذاب کړي وو. لکه زه خو ډېر پښیمانه یم چې راغلی یم چترال نه. ما 10-15 هزار روپۍ کرایي ولګوله. نو دا دومره غریبانان چې دلته راغلي دي، دا یو دوکه ده، فراډ ده. دا څه مسله ده؟ دا حکومت د سره قانوني کاروایي وکړه چې دا دومره خلک دلته راغلي دي، دا دومره کرایهګانې کړې چترال نه، بونیر نه، لاهور نه، کوټ نه، ټانګ پړه، چینار وغیره ټول خلک راغلي. د فی کس 15-20 هزار روپۍ کرایي لګي. چونکه زما خپله ولې د چترال نه راغلی یم، نو ګرم چشمې نه زه راغلی یم، زما خپله 10-15 هزار کرایي لګېدلې دی. لہذا د باندې حکومت څه قانوني کاروایي وکړه. چې قانوني کاروایي نه کوي، نو دا دومره غریبانانو بس آزار به تا ښه دی حکومته. معذوره دي ورسره. څنګه چې تاسو د مختلف یو واخیستله، ټایم هم شارټ دی، خو دې کې دا ډي سي پېښور شو او یا کمشنر پېښور شو، دا د هغې هغه جوړېږي، رایټ جوړېږي چې هغه دا قسم انتظامات اول خو په خپل ځای کې ګوري. NOC که نه جاري شوی، نو دا خلکو ته بالکل دلته درولو حق هم نه، راغوتلو حق خو بیا ډېر وروسته راځي. نو دغه شانتې چې څنګه تاسو زموږ د مشرانو خبره مو اورېده چې څه پالیسي لیول باندې یا داسې ګورنمنټ لیول باندې افیشیلي څه داسې اناونسمنټ پکار و، یا خو چې کم دې کې څه حقیقت نشته دی، نو NOC هم نو ورکول پکار. او موږ اوسه پورې داسې کیس ایون اسلام آباد کې د سپیکر غوندې غټ سړی چې د هغې کور ته یو کیس روان دی، ایز ا ټسټ د هغې ایشو کړی وی او شو کړی دی ټول خلکو ته چې دا دی د دې موږ هغه وکړو او دا ټیک شوی دی. چې نه ټیکېږي لګیا دی یا چاته څه فرق نه کېږي لګیا دی یا یو ډرامه ده یا وټ ایور جسم دی، نو کم از کم دا خلکو ته دا تکلیف نه دی ورکول پکار. جناب زه هنګو سره تعلق ساتم. تقریبا 10 تقریبا د فیسبوک باندې دا فلاویږي، څوک د پیج زینت جوړ کړي، څوک د خیر خواهی په، خو مقصد صرف یو دی چې د کم خلک تکلیف کې دي کېدای شي د چا مسله حل شي، چاته صحت میلاو شي. وجه باندې د خلک چې څومره راغلي، نو د دې رش وجه دا دی چې دوی خپله باندې نشر کړی دی میسج. او دلته دا اوس د کم امیر صاحب هغې خبرې تاسو واورېدې که نه، چې یاره دا خلک ما نه دي راغوښتي. کچېرې دا پروپیګنډ وي، پکار دی چې حکومت د دې خلاف اکشن واخلي. او کچېرې نه وکي د خلکو داسې علاج ورسره کېږي، نو دا عوام دي، د عوامو حق په حکومت شته. پکار ده چې سیکورټي انتظامات د دې مکمل یو طریقه کار جوړ کړي او خلکو ته یو میسج ورکړي. خلک دي ځکه چې دې کې ډېر لرې لرې، زه خپله 10 تاریخ نه دلته پروت یم، کله 10 او کله 11 کله 12، نن 14 تاریخ، نن دا میسج اچانک دوره کینسل. نو پکار ده چې حکومت د دې تپوس وکړي او کچېرې حاجي صاحب رښتیا راځي، نو دې خلکو ته د یو ترتیب جوړ کړي چې ټول خلک په ترتیب باندې. آپ نے جس طرح دیکھا کہ ہمارے کچھ دوستوں نے بھی کافی بات کی اس میں، جس طرح ہمارے ایک بھائی نے نشاندہی کی کہ یہاں پہ کافی لیڈیز بھی ہیں، تو ان کے ارینجمنٹس کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ اگر ہم دیکھیں کہ یہاں پہ نہ کوئی واش روم ہے نہ کچھ ہے، تو اس طرح کے انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے ان کو اور بھی ایشوز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تو گورنمنٹ سے بھی یہ اپیل ہے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ DC پشاور اور کمشنر پشاور اور CM سے بھی ہماری یہ درخواست ہے کہ ان لوگوں کے لیے پراپر ارینجمنٹ ہونی چاہیے. اور اگر ارینجمنٹ نہیں کر سکتے ہیں تو کم از کم اس طرح کی اجازت کسی کو نہ دیں، NOC وغیرہ نہ دیں، تاکہ اتنے لوگ ذلیل و خوار نہ ہوں اور نہ ان کا اتنے زیادہ پیسے ضائع ہوں اور نہ ٹائم ضائع ہو. تھینک یو ویری مچ جی، اللہ حافظ. یہاں پہ بھی ایک اور لڑائی ہے. یہ حال ہے، لوگ فرسٹریشن، ڈاکٹر صاحب نہیں آ رہے ہیں تو لوگ ابھی دیکھو غصہ بھی آ رہا ہے، آپ روڈوں پہ لڑ رہے ہیں. په دې روډو دې چمنو کې شپه کوي، چمن کې څه خلک ناست هم دي.